بسم الله الرحمن الرحیم. په دې ویډیو کې انشاءالله زه غواړم د کالمو سیخ بندیو باندې یو څو ټریکه دي چې دا تاسو سره په دې مثال کې واضح کوم چې انشاءالله دا ټریکه به تاسو سره وکولی شي د کالمونو د په سیخ بندۍ کې تاسو سره مرسته وکړي. لومړی موږ تاسو دلته دوه دانې شکل لرو چې دوه کالم هلته رسم کړي دي، یو لومړی کالم دی یو دوهم کالم. په دې دواړو کې انشاءالله زه دا نقطې تاسو ته وښیم. یوه نقطه لومړنۍ نقطه دا ده کله چې موږ تاسې غواړو کالم اورلب کالم کې سیخان اورلب کړو نو د کالم سیخان باید په یو ځای کې کټ نه وي، په یو سیکشن کې کټ نه وي. اوس که چیرې موږ تاسو دغه شکل ته وګورو، په دې شکل کې زموږ تاسې کالمان په یو سیکشن کې قطع دي، 4 واره سیخان لاندیني په یو سیکشن کې قطع شوي دي. دا صحیح طریقه نه ده. صحیح طریقه داسې ده چې موږ تاسو کوی شو تر 50% پورې سیخان په یو سیکشن او 50% په بل سیکشن کې باید موږ تاسو قط کړو. لکه په دې شکل کې چې موږ تاسو وینو دلته 2 سیخانه لاندې سیکشن کې قط شوي دي او 2 سیخانه په پورته سیکشن کې قط شوي دي. او بله دوهمي اشتباه دلته دا ده که چیرې موږ تاسو د ټایز وګورو، ټایز چې کوم ځای کې دی کټ کړي دي ټول په 90 درجې کې دی بند کړي دي. او اساسي طریقه دا چې باید کوشش وشي ټایز 115 درجو باندې کټ شي او یا هم بند شي. او که چیرې موږ تاسو کالم کې دا ډول 90 درجې باندې ټایز وکړو، که چیرې لوډ پر کالم باندې ډیر شي دا به یو بل سره لرې کوي، یو بل نه لرې کېږي، جدا کېږي، نو دا به یو غټ مشکل جوړوي. موږ تاسو ته نظر دې ته دی ګټور شی نه دی چندان. په 90 درجو کې د ټایز بند کول کټول دا چندان مؤثر طریقه نه ده، نو باید کوشش چې 115 درجو کې دا کټ شي. دریم بل مشکل دلته دا دی که چیرې موږ تاسو دغه کالم ته نظر وکړو، دلته په کوم ساحه کې چې ټایز کټ شوي دي بنډینګ شوي دي دا د کالم د کارنر په یو برخه کې ټول واقع شوي دي، یعنی د ټایګانو هغه ټول قطع نقطې د کالم په یو کارنر کې دي چې دا هم چندان مفیده طریقه نه ده، مؤثره طریقه نه ده. باید کوشش وشي چې د ټایز یو د بل مخالف واچول شي، یعنی که چیرې د کوم ټای په کوم نقطه کې قط ده د کارنر په یو د کالم د کارنر په یو برخه کې وي نو بلې باید په بل برخه کې وي. لکه دې شکل کې چې موږ تاسو معلومیږي ټایز قطع نقطې هغه نقطې چې بینډینګ دي د کالم یو کارنر کې او د بل ټایز دا برخه د کالم په بل کارنر کې ده. بل څلورمي دلته یو بل مهمه خبره دا ده هر کله چې موږ غواړو کالم سره نور سیخان اورلب کو نو باید کوشش وشي اورلب په ساحه کې یو پر شپږ اندازه باندې پاسنۍ اورلب سیخان بند شي. لکه دغه شکل کې موږ تاسو وینو باید دا داسې بند شي، هغې نه وروسته باید اورلب شي یو پر شپږ نسبت باندې. نو په دې شکل کې چیرې موږ تاسو ګورو ټول اورلب پاسنۍ سیخان مستقیم لاندني کالم سره ځای شوي دي. باید کوشش وشي چې لومړی یو پر شپږ نسبت باندې پاسنۍ اورلب سیخان بند شي، هغې نه وروسته یو ځای شي کالم سره، لکه په دې شکل کې چې موږ تاسو وینو. نو که چیرې تاسو دا ویډیو خوښه شوي نو تاسو څخه هیله کېږي چې دا ویډیو شیر کړئ، لایک یې کړئ، چینل سبسکرایب کړئ تر څو موږ وکولی شو چې تاسو ته نور هم مهمې او د معلوماتو نه ډکې ګټورې ویډیوګانې پورته کړو. مننه.